په سویډن شه د قرآن به حرمتی کېږي، ظلم د قرآن سره کېږي. نن مسلمان په دا باندې خفا ده، زیا منو چې په زړه شه ایمان وي او په دا باندې خفای چې د قرآن به حرمتی کېږي. لیکن عزت منه نن مشتو سے قرآن صرف دمره محبت پوتے شو چې یو ضرورت لی و احتجاج به وکړو، بس لا خبره ختمه شله. یو ضرورت لی روډ میں بند ک او هغه نه بعد بیا کړتا مشوم وخت لوړلی او که می شریک کړي. نن موت پکیر شه روزانه د قرآن به حرمتی کېږي، موت پابند ورنه خفه کېږي. دا د ایمان حصہ غنو چې مسلمان وي ایمان وي دشه دای په قرآن باندې خفه کېږي. قرآن عظیم الشان تا کافر یہ رور لگئی، کافر د قرآن به حرمتی کوي. لیکن عزت منه بدا خبر زون پی کیا کافر دا آدھے قرآن احترام نہ لري، خدای دای تباہ و برباد کیجئے دسے کئی. لیکن نن مسلمان آدھے قرآن سره سمر وفادار دا. نن دمو قرآن سره آر او ریز د قرآن به حرمتی په گیر شکیری، د قرآن احکامات سره مسلمان سو وکړل. د قرآن حکم دا د خلق حکینه مویه، نن مسلمان د خلق په حقه باندې لګیا دا. د قرآن حکم دا سود مکیه، سود ول سره الله رب العزت اعلان جنگ دا. لیکن نن مسلمان سود گنایا نه غني، قسمه هیله ورته لګولې دي او په سود شه مبتلا ده. د قرآن حکم دا قرآن وی چې زنا ته نږدې ما ور دریمه، نن مسلمان په زنا شه سمره مبتلا ده. قرآن حکم دا شراب مت شیه، نن مسلمان په شراب شه سمره مبتلا ده. په شراب ته قسمه نومینه بدل شوې دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د مو امت شه اخر شه د خلق روشي چې شراب به چی خو په بدل نوم بدوي شي. قرآن حکم دا غلے مکیے ڈکے مکیے، نن د قرآن د حکم سمر به حرمتی کیږي. د قرآن حکم دا د مسلمان احترام کیے، نن مسلمان د مسلمان سمر احترام کوي. قرآن حکم دا د چا حتک مکیے، د چا بے عزتی مکیے، سیک په غلط القابات سره مبلیے. نن د قرآن سمر به حرمتی کیږي. نن مسلمان د مسلمان سمر عزت کوي. نن مسلمان د مسلمان بے عزتی د پر سمر کوشش نه لګولې د عزت منه. دا د قرآن به حرمتی دو. قرآن حکم دل منزینه کیے، نن موت دل منزق مولو سمرئی. قرآن حکم دا زکوتینا ادا کئیے، نن مسلمان سمر زکوتینا ادا کئی. سمر مسلمان دی زکوتینا پرے کئی. قرآن حکم دا حج کئیے، نن سمر مسلمان دی چه آغا حج دی دو پزرش دا خبر دو چه دای حج فرض دا و دای بیا ندریمی دا اللہ حکم نپی رکے. دی قرآن حکم دا تبلیغ کئیے، نن سمر مسلمان دی چه آغا دے ریغ خبرے دے شیخ خبر خلق دے تبلیغ کئی. دے قرآن حکم دا اللہ پلیارے شے جہاد کئیے، نن سمرہ مسلمان دے چاپ ازرش دے جہاد جذبہ لرے. نو دا عزت منے دے قرآن سمرہ احکامات تی پو قرآن شے سمرہ شینا اللہ رب العزت مشتو سے منے کڑی وہ مشتو سے نمنے کیجی. دا دے قرآن بے حرمتی دو، دا دے قرآن سر بے وفائی دو. نن مسلمان پخپل دے قرآن سر وفا نہ کئی. اللہ رب العزت عزت منے مشتو صدا دے قرآن احترام اور نصیب کی. و اللہ دا خلق چی دے قرآن بے حرمتی کئی، قرآن سوزئی. اللہ رب العزت دے قوم عاد دے قوم سمود گن دے تباہ و برباد کی. اللہ دے نشانہ عبرت ہو گرزئی. خو مسلمون تو دا پچھار دو چی اغیار آخو بے کئی دے قرآن بے حرمتی بے کئی کلوے قسم حربے بے استعمالی. خوئے مسلمونا تو دے دو قرآن سر وفاو کا، تو دے دو قرآن ترجماز دا کا، تو پا دو قرآن بندے زون پی کا دے رب العالمین احکامات دا کا خلق تورسوا. رب العالمین احکامات پخبل زون شروع والا، پخبل اولاد شروع والا. تو بندے خدا لازم دو چی تو دے قرآن سر وفاو کے. اللہ رب العزت عزت من مشتو سے چولتا پا قرآن بندے عمل کولی تو فکر نصیب کی. اللہ رب العزت دا خلق چی پا سویڈن شدی لیا پا بلدوی شدی لیا پا بلدوی شدی او دے قرآن عظیم الشان بے حرمتی کئی. رب دے ٹولی دنیا دے پورا نشانہ عبرت ہو گرزئی. و اللہ دا مسلمان تا قرآن سر وفاداری اور نصیب کی، قرآن سر محبت اور نصیب